Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum Garno Malgaro. MR Pakistan with another informative video of Microsoft Excel Match function. Match function sumra muhim di pa Microsoft Excel ki da column form ki zamun sara data da or da pa row form ki zamun sara data da. Column vertical wi or row horizontal wi. Che taw sara pa data ki ya stasu chikum taw sara sa text wi. د هغې ډیټا د هغې ټیکسټ پوزیشن به تاسو ته ښیي لکه سی فار ایگزامپل دا کنټریز دي دا کالم دی نو په دې کالم کې تاسو وګورئ که نه که فار ایگزامپل زه دویم چېر د فرانس دا په سویم پوزیشن باندې نو 1 2 3 4 5 دا په کالم کې دي یا زه یم چې په دې رو کې سی فار ایگزامپل دا سعودیا دا په سویم پوزیشن باندې دی 1 2 3 4 5 6 7 دا په 7 پوزیشن باندې دی دا خو موږ سره ډیټا کمه ده تاسو ته اگزامپل درکو نو که تاسو سره ډیټا زیاته وي او ډېر په لارج دغه کې وي مطلب هغه تاسو مطلب کاونټ کولی نه شئ په ایزیلي په اسانتیا سره نو تاسو ته به میچ فنکشن ډېر په اسانتیا سره ریزلټ درکوي او سیکنډ خبر دا یاد وساتئ چې میچ فنکشن چې دی که نه ایټ ا ټایم په یو وخت تاسو ته صرف د یو کالم نه د ستاسو د ټیکسټ د ډیټا پوزیشن درکولی شي یا د یو رو نه مطلب د خبر دا چې تاسو مطلب دا یو کالم نه تاسو داسې دویم دریم کالم نشئ اخیستی جسټ ون کالم ایټ ا ټایم ون کالم او تاسو که دغه شانتې روز وګورئ دا روز چې کوم دي که نه دا هم تاسو دوه درې نشئ اخیستی صرف یو رو دا یاد وساتئ ټیک شو جي اوس ډېر متراځئ فار ایگزامپل دا کنټري نیم دی دا چې موږ لیکلي دي د دې پوزیشن زه معلومه دا پاکستان پکې منشن شوی چې دا په سویم پوزیشن دی ټیک شو تاسو په دې ځای کې ایکول میچ ټیب نه به تاسو بټن واخلئ د کیبورډ ټیب او تاسو وګورئ په دې کې میچ لوکاپ و نو زه دا ګورم دا کنټري نیم دی که نه دا ګورم دا لوکاپ شو زمونږ ټیک شو چې په دې باندې سرچ کوو کومه او لوکاپ ایرې زمونږ سره کوم دي دا زمونږ سره لوکاپ ایرې دی دا ډیټا ده ټیک شو دا زمونږ ټیبل دی یا ډیټا ده کومه ایگزیکټ میچ لپاره 0 دی یا ګریټر لیس چې کوم دی نو بیا 1 یا ماینس 1 دی خو موږ ایگزیکټ میچ غواړو دا 0 ټیک شو جي او دا انټر دا تاسو وګورئ که نه تاسو چې ما څنګه تاسو ته پوزیشن ښیم دا پاکستان چې کوم دی په دې کالم کې په فرست نمبر باندې دی اوس زه ورکوم سی دې ځای کې ورکوم زه فرانس FRANCE فرانس او زه انټر کوم نو ما چې فرانس په 5 نمبر باندې دی 1 2 3 4 5 زه سی فار ایگزامپل زه ورته یم چېرې UAE او زه انټر کوم نو ما دی چې UAE په 6 نمبر باندې 1 2 3 4 5 6 نو تاسو به په یو وخت صرف یو کالم ورکولی شئ ټیک شو جي اوس ګوره عمده فارمولا دا ما ډبل کلیک او دا مې د دې ځای نه ریموو کړه ټیک شو ګوره دا ریموو شه اوس راځم دا کالم دی ما په کالم فارم کې ورټیکل وي که نه او دا رو فارم کې همدغه نیمز دی ټیک شو جي اوس بیا راځم د رو دپاره اوس یوز کوو ښه ایکول میچ فنکشن ډبل کلیک شو ټیک شو او دا یې لوکاپ زمونږ دا دی دا لوکاپ یې لوکاپ موږ څه کوو سرچ د دې کوو ټیک شو جي کومه او لوکاپ ایرې زمونږ سره اوس دا شوه هغه کالم دا رو ده سلیکشن به تاسو پوره واخلئ چې تاسو کله پوره سلیکشن واخلئ او بیا ایگزیکټ میچ دپاره کومه نو بیا 0 او تاسو انټر کړئ نو تاسو وګورئ UAE په دې رو کې په 6 پوزیشن باندې ده تاسو وګورئ 1 2 3 4 5 6 زه ورته یم چېرې په دې رو کې تاسو وګورئ چې ایران په سویم پوزیشن باندې دی انټر ماته چې ایران په 8 نمبر باندې دی تاسو وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 دغه شانتې تاسو د یو کالم نه یا د یو رو نه په یو وخت باندې یا به کالم سلیکشن اخلئ یا به د رو اخلئ تاسو ته به پوزیشن ستاسو د ټیکسټ درکوي او دا میچ فنکشن دومره اهمیت لري چې کله دا د انډکس فنکشن سره میچ واخلي که نه کمبینیشن کې راشي په کمپوزیشن کې راشي نو آوټسټینډینګ ریزلټ ورکوي نو انډکس فنکشنز به انشاءالله په راتلونکي ویډیوز کې بیا ډسکس کوو MR پاکستان چې کوم ویژن دی چې ستاسو دپاره په سمپل ساده پښتو کې انفارمیټیو ویډیوز وروړي ستاسو لایک ستاسو سبسکرپشن او ستاسو شیر زموږ دپاره موټیویشن دی ډېره مننه ښاد و آباد اوسئ السلام علیکم